Assalamu alaikum dear students. Topic of discussion the ribs. Ribs the axial skeleton اخیری part دی. د دې سره به axial skeleton ختم شي بیا په next video کې مونږه appendicular skeleton start نو start اخلو د ribs نه. Ribs are carved and elongated bones that form the rib cage or thoracic cage. Ribs the carved and elongated bones دي. carved means چې دا سیده نه دی بلکې داسې موړاو شوي دي. ټیک شو. elongated means چې دا په سایز کې لارج دي. دا بون څه کوي؟ دا rib cage جوړوي یا thoracic cage جوړوي. دا rib cage یا thoracic cage دا heart lungs and liver ته protection ورکوي. ټیک شو. ribs دا carved and elongated bones دي چې دا څه کوي؟ rib cage او thoracic cage جوړوي. دا rib cage دا heart lungs and liver ته protection ورکوي. زما د باډي دا پارت چې کوم دی دې پارت ته وایي rib cage. دا rib cage جوړ دی د ribs نه. ټیک شو. نو دا وشو د ribs definition. اوس راځو د ribs structure ته. د rib structure دا C shape وي. کا څه وي جی؟ دا وي C shape. دته وګورئ دا یو rib دی. دا د rib structure دی. دا shape څه دی؟ دا C like دی. د rib دوه سایټ یو anterior side یو بل posterior side. یوي anterior side ټیک شو او بلی posterior side. د rib څو سایټ دوه. یوي anterior side او بلی posterior side. په anterior side باندې rib attach وي د sternum bone سره. دا به attach وي د چا سره؟ د sternum bone سره. ټیک شو. زما باندې کې تاسو ګورئ نو دا بون نه دا sternum bone دی. د دې سره rib attach وي په anterior side باندې. نو د rib دې side ته وایي anterior side. ټیک شو. دا anterior side د دې specific name دی sternal part of rib. Interior side of rib ته وایي sternal part of rib. دا په نیچر کې cartilaginous وي. دا په نیچر کې څه وي جی؟ cartilaginous وي. cartilaginous means دا د cartilage نه جوړ وي. د rib anterior part د څه نه جوړ وي؟ د cartilage نه. attach د چا سره وي؟ د sternum bone سره. او دې ته وایي څو؟ sternal part of rib. ټیک شو. بل پارټو د rib وي posterior part. posterior side باندې دا attach وي د posterior part د vertebral column سره. دا چا سره attach وي جی؟ posterior side باندې rib attach وي د vertebral column سره. vertebral column سره. په anterior side باندې attach وي د sternum bone سره. په posterior side باندې دا attach وي د vertebral column سره. posterior side of rib ته وایي vertebral part of rib. دې ته وایي vertebral part of rib. ٹھیک شو. posterior side of rib ته وایي دا دی rib posterior side دی. دې side ته وایي vertebral part of rib. دا په نیچر کې بونی وي. دا په نیچر کې څه وي جی؟ بونی وي. anterior side په نیچر کې cartilaginous وو. posterior side دا په نیچر کې بونی وي. په posterior side باندې با two head like structure present دي. په posterior side of rib باندې two heads like structure present دي. هغه head like structure یو ته وایي capitulum. دا وګورئ د posterior side باندې یو دا head like structure دی. دې ته وایي capitulum. او دی بل structure ته وایي دا هم head like structure. دې ته وایي tuberculum. په posterior side باندې د rib two head like structure present دي. یو ته capitulum وایي بل ته tuberculum وایي. په دې باندې دا articulate کیږي with vertebral column.
په دې باندې دا اټیچ کیږي د چا سره؟ د ورټیبرل کالم سره. دا خو وشو د ریبو جنرال سټرکچر. په هیومن کې د ریبزو 12 پیرز دي. مینزو ټوټل بونز په هیومن کې ریب بونز وي 24. ټوټل څو وي؟ 24. دا 12 پیرز اف ریبزو دا 3 کیټګریز ته ډیوایډ شوي. یو ته ټرو ریبز وي، بل ته فالس ریبز وي، او بل ته فلوټینګ ریبز وي. دا څه ته وایي؟ نو دا به موږ د ریب کیج او د ډایګرام نه ځان پوهه کوو. دا یو ریب کیج دی، ټیک شو. د ریب کیج او د انټیریر سایډ دی. تا وګوره دا څومره چې ریبز دي که نه، دا ټول د دې انټیریر سایډ دی. په دې منځ کې تاسو ته چې دا سټرکچر ښکاري دا سټرنم بون دی. دا سټرنم بون په دې وینټرل سایډ باندې موجود دی. دلته سټرنم بون موجود دی. نو دا زموږ سره دی چې سټرنم بون. دا څه دی؟ سټرنم بون. د سټرنم بون 3 پارټس دي. یو ته وایي پروسټرنم، دا پارټ چې دی ته وایي پروسټرنم. بل لارج پارټ دی، دا باډي پارټ، دې ته وایي میزوسټرنم. او بل دا سمال پارټ تاسو ته ښکاري نو دې ته وایي میټا سټرنم. ټیک شو. د پروسټرنم سره 1 پیر اف ریبس اټیچ وي. د پروسټرنم سره 1 پیر اف ریبس اټیچ وي. یو ور سره په دې سایډ باندې، ټیک شو، یو ور سره په دې سایډ باندې. او کم پارټ یو سره اټیچ وي؟ سټرنل پارټ اف ریب. د ریبو سټرنل پارټ اف ریب دا د سټرنم بون سره اټیچ وي. او دا کارټیلیجنس وي. وګوره دا زموږ سره څه دی؟ سټرنل پارټ اف ریب دی. او دا په نیچر کې څه دی؟ کارټیلیجنس دی. په بیک سایډ باندې د دې ریبو پوسټیریر سایډ اټیچ وي. د پوسټیریر سایډ یې اټیچ وي د چا سره؟ د ورټیبرل کالم سره. په ورټیبرل کالم کې د thoracic vertebrae سره اټیچ وي. نو فرست نمبر ریبو دا د فاستو thoracic vertebrae سره اټیچ وي. فرست نمبر ریبو د فاستو thoracic vertebrae سره اټیچ وي. ټیک شو. بل دا کوم میزوسټرنم پارټ چې دی، دا لارج پارټ، د دې سره 6 پیرز اف ریبس اټیچ وي. دا خو فرست شو. ټیک شو. دا فرست شو. دا فرست نمبر دا خو اټیچ وي د پروسټرنم سره. د میزوسټرنم سره څو پیرز اټیچ وي؟ 6. دا 2 3 4 5 6 and 7. ایو خو د پروسټرنم سره شو. دا باقي دا شپږو دا د میزوسټرنم سره. دا سره په دې سایډ هم اټیچ دی. ټیک شو. دا کوم ریبس چې ډایرکټلی د دې بون سره اټیچ دي که نه، وګورئ دا ریبس نه دي، دا د بون سره ډایرکټلی اټیچ دي. دې ریبس ته وایي ټرو ریبس. ټرو ریبس هغه ریبس دي چې هغه په انټیریر سایډ باندې د سټرنم بون سره ډایرکټلی څه وي؟ اټیچ وي. او په پوسټیریر سایډ باندې دا اټیچ وي د ورټیبرل کالم سره. ټیک شو. د دې د وجې نه ټرو ریبس ته سټرنو ورټیبرل هم وي. سټرنو ورټیبرل. سټرنو ورټیبرل دا په نمبر کې څو دي؟ 7. ټیک شو. دا په نمبر کې 7 دي. د دې ځای نه والا د دې ځای پورې دا ریبزو ډایرکټلی د دې سټرنم بون سره اټیچ دي. دې ریبس ته وایي ټرو ریبزو آرو سټرنو ورټیبرل ریبس. سټرنو ورټیبرل ریبزو ته ځکه وایي چې په یو سایډ باندې دا د سټرنم سره اټیچ وي او په بیک سایډ باندې دا اټیچ وي د ورټیبرل کالم سره. نو د دې د وجې نه ته څه وایي؟ سټرنو ورټیبرل ریبس. دویم نمبر دی پالس ریبس. تاسو وګورئ نو دا 8 پیرز 9 and 10 پیرز دا د دې بون سره ډایرکټلی اټیچ نه وي، بلکې دا د دې 7 پیر سره اټیچ وي او د دې 7 پیر په ترو باندې بیا د دې میزو سټرنم پارټ سره اټیچ وي. نو مینزو چې دا انډایرکټلی د دې سټرنم بون سره اټیچ وي. نو دا سه ریبزو چې هغه انډایرکټلی د سټرنم بون سره اټیچ وي هغه ریبس ته وایي فالسو ریبسو. نو 8 9 and 10 دې ریبس ته وایي فالسو ریبس. فالسو ته ځکه وایي چې دا ډایرکټلی د سټرنم بون سره نه وي اټیچو
بلکې د 7th pair په تھرو باندې د کارټیلیج په سټرکچر باندې دا د دې بون سره اٹیچ وي. دا کارټیلیجن سټرکچر دی. دا انټیریور پارت خو د ریبس هم کارټیلیجن سي، نو دا نور اوس هم سره کارټیلیجن سټرکچر دی او دې ته وایي کوسټل کارټیلیج. دې ته څه وایي؟ کوسټل کارټیلیج. ٹھیک شو. اچھا سیکنڈ نمبر تھرڈ نمبر کیټیګری دا فلوټینګ ریبس. په هیومن کې 2 pairs اف ریبس داسې دي چې هغه د سټرنم سره اٹیچ نه وي. په پوسټیریور سایډ دا هغه اٹیچ وي خو انټیریور سایډ دا هغه نه وي اٹیچ. دغه ریبس ته وایي فلوټینګ ریبس. دا وګوره دا 12th and 11th and 12th دا ریبزو دا د دې بون سره اٹیچ نه وي. انټیریورلی دا اٹیچ نه وي خو پوسټیریورلی دا د ورټیبرل کالم سره اٹیچ وي. نو داسې ریبس ته وایي فلوټینګ ریبس. دا په نمبر کې 2 وي او پالس ریبس شو دا 3 شو. ټیک شو. فلوټینګ ریبس شو دا 2. دا 11th and 12th. ټیک شو. نو دا شو جی ریبزو اینډ ریب کیج. آئی ہوپ چې تاسو په پوه شوي وئ. په نیکسټ ویډیو کې به انشاءالله موږ اپینډیکولر سکیلټن په ډیټیل سره ډسکس کوو. تھینک یو سو مچ.